Olda që mund nga u tasu, su du të gjenu, që su të të vele ki. Në su të qëre dhe dhe dua të smunë di, jo kisëm Koran bajan kërë dhe, agitare bel fazëllë. Jo kisëm i hadis bajan kërë dhe, agitare bel nësia. Koran që këm su të bajan kërë dhe, aga dade pasan të ku ke baza, që këmi gëtë gëtë khaburi di, aga bë zikër kom që mënga për pasani së rëpërsh. Për ilmi andas ki, për granë të rikë bandi, dhe aghi dhe bëjan në bëqë dhe nëza zanë sata. Koran azim ushan që këm sut të haram vele, dhe aga dade që te o sëri lë pëjse vërke, au dhe aga në dhe wakët për badlë ki, të izafi pjesë i wakhtë. Mësëllën, jo lakë rupaj të aqalë vërgëni. Aho bja mjash bat të agëtë vej që rëda më ma të dëbli vë pëske. Në Koran për istilah ke dhe të sudhve le ki. Aho bja jo të rikë dhava që këllë më mësëllën mjash bat që adha në kërë shui. Në pa agë pësi bë bja dha sudh dëbël. Agë pësi bë dëbël ku jenë mjash bat ku دوالہ کبھی اس کو یوم میں شمور لیٹ شو نبیا وسلور لکر آئے دا سے وہ بسے ڈبلے نہیں نو قرآن عظیم الشان فرمائی چی لا تأکل الربا وضعافا مضاعفا تانسو سود مخری دوچند کو دوچند دونو چی تاسو دوچند کوئی بیا چی ستاسو کم قرضدار دے گئے پا وقت ادا نکی ناغی فسی اضافی سود نور تاسو لگوئے د دین ازان موسیٰ آو د دین حاصل دارو تو چه هر قرض چه باغی باندی تر چانا فیدہ حاصلے اگا پو سود کی سام با اگا پا ار شکل باندی خدا اگا شکل داوی چه رتب پیسی مقرر او کنی او بل شکلی مثلا باز سڑے چانا قرض ہو رکی نو دا اغا قرض دا وجه ناغا بیا دا اغا سڑی نا خدمت اخت اتم پتای چیر دا زماد دا قرض دا وجه نا خدمت او قرضدار تم پتای چیر زد دیل دا مند تر لواما نو دی سڑی زما صدا که گڑا کلی چه مالی قرض پیسی را کلی زما سے قرض کلی دا نو زک زد دیل دا مند تر لواما نو دام کو سود کرا آن تر دی پوری علماء کرام لگی چی او سڑی لتا قرض ورک داغی نمخ کی آغا پتا باندی دعوت نخری او چه کل دی قرض ورکن آغا تال روٹیم کئی دعوتم دبانی خری یعنی داغا آغا مخکنی انداز دا قرض نمخ کی بدل شو چین شو تال اس پیدا در کئی آو تا تا پتای چیر دا سڑی زمان صدا کئی گڑا کئی آپا ما خوراک کئی داد دی قرض دو وجنه نو دا دین امزان سادل پکار دی مطلب دا چې په قرض باندې هر قسمه فایده چې داغې نظام ساتل پکار دي او کچرته یو سړی په فایده حاصل کی نو نبی علیہ الصلات والسلام فرمایي چې دا بیا ربا د سود دی کل قرض جر نفعا فهو ربا دا الله حبیب وایي هر قرض چې هغه ځان ته فایده راکوي نو هغه سود دی کې یو دا ګاڼم دا ګاڼم ګاڼم سود دی گانا دا سو سود دی گور یو گانا جائزم دا جائز گانا دا نا زمانگا پختانا اکثر دا پٹی گانا کئی نوزب دا پٹی مثال دا رکھ جائز گانا دا دا چت چال لانی ستا پیسو تا ضرورت تے او کار کی یوزی کے نکتے او تا اور تاوی علی چیرا مالا قرض راک ناغوی علی چیرا کتا خو ستا سلاس کسنشتا او زو کو تعالی پیسے قرض در کم انو بیا بی تما تا دانک دا زمان پیسے او دا قرض بزائش نو دید پار دا دوانا پا دی متفق شی جرا زمان دا پٹے دی دا او سر خیر تا گانا کا تا سر بئی دا پیسے وزا تعالی در کوم اکو در می نکلی دا پٹے خرص کا وزا زمان زمان اگا خبل قرض بتی وصولی دا جائز گانا چی دا مالدار کس ته دی پټی نه فایده نه اخلي او غزه پزه دا سره غاڼه پروتي نو بیا ټیک دا جایز غاڼه
او دویمه نا جایز گانه دادا چه تا دا چانا قرض واقستا غینه در که تاو دویل چه لکه دا پتی بس زگانه که او دا زن لکه رو ریبا دا دین فیدا حاصلوا زما دا پتی بتا سره زمون پختنو که دا گانه دا دیرا رای جوا مشهوروا و دا دا سود یو شکل ده دا سود ده او سود ولی ده نو تاسو ته د سود د تعریف نه ظاهر شو چې سود زکه ده چې دې سړی قرض ورکو اوس په هغه قرض باندې دا د دې سړی د پټی نه پیدا او کلو قرض جر نفعا فهو ربا هر قرض چې هغه ځان ته فایده راکوي نو هغه سود دی نو دې ګاڼې ته وچ مولانو سود وانو هغه دا قسمه ګاڼه اجایز ګاڼه چې دا هغه قرآن ذکر کړی وایي ګاڼه جایز ده فرحان مقبوبه ګاڼه خو جایز ده کتاب الرهن مونگا طالبانو تداو پا درس کے وطاو دا پورا کتاب دے پا دے بار دے دے فقی دے کتابونو کے دے تفصیل احکام دی پٹیم دا چاسا گانا شی پودلے گڑیم دا چاسا شی موبائلم دا چاسا شی بلیو قیمتی چیزم دا چاسا گانای پودلے شی خو پا دے شر سرا چی اگا مالدار سنے بدالت چیز دا فیدنو چی کتی اجازت ورم کی چی رتا دی فیدو چتا و خیر بیام جایز دی نو دغه مسله هم په ذهن کې کېدی دغه سود کې راغی دا هغه سود و چې دا قرآن حرام ګرځولی او یو دې ته ریبل فضل وایي ریبل قرآن او بل قسم سود چې دی نو هغه حدیث حرام ګرځولی حدیث شپږ څیزونه ذکر کړي الحنطة بالحنطة والشعير بالشعير والملح بالملح والذهب بالذهب والفزة بالفزة حدیث ہوئی چھ ددی چیزونو تبادلہ تاسو کوئی نداو برابر سراب اس زید تاسانو یعنی ہر داسی چیزا چی آگا دا پیمانی پا ذریعہ خرچی گی لکا پیٹرول دا دا لیٹرو پی حساب سا خرچی گی پیوانی پی حساب سر خرچی کتا چالے یو بوتل یو لیٹر پیٹرول ورکے او بیر تا پیٹرول اخ یعنی دوانا یو شان چیزونے ہم جنس چیزونے اگا یا پا پیمانا خرچی گیا پا وزن خرچی نو دی چی کل دو کسان پاپس کی تبادلہ کی دا وہ بلکر برابر سرابر پا دی کی نیٹا کول یا پا دی که کمی بیشه کول دام که سود کرا جی یو دا پیٹرولو مثال شو دا دا پیمانی دا پار دا اس پا پیمانا خرچی نو چانه چی یو لیٹر پیٹرول ور که دو لیٹر پیٹرول چی دیتی واقع سل دا یو زیاد دا سود شو دین بزان سا دارنگی اغا چیزونا چی اغا پا وزن سر خرچی مثلا غنم دا چاله د من غنم ورکله مثلا تور دی یا کمزوری دی بیکار دی لوک والا ټای والا دی او تاوله دو من ورکله هغه دل د تخم د پاره اعلی والا ټای والا او ښه غنم یو من درکله نو دا یو من چې هغه ستانه اضافي واغسته دا سود شو دا ناروا شو دا خبره که ذهن کې دی دارنګي کجوري شوي مثلا یو دړی عمده کجوري دی بهترینی کجوری دی عجوه دا بل طرف تا بیکار کجوری نو تاو تویل چه دڑای با داکی در کما او دا نوری بیکار چه دی دا پی مال دری دڑای راک نو دا دو دڑای چه تا تی زیادی وان رستی دا سود دی نبی علیہ السلام تا یوزل صحابی کجوری که خود ویلک دا فازمون کجوری ندی اغاو تویل دا اللہ حبیب و ایدا من دا سکو چه کمی بیکار کجوری من سرین نو آغا یو سا عورکو دو ساعة ورکو او داخی پی یو ساعة ورکو یعنی داخی پی مثلا دڑای داخی ورکو او دو دڑای پی دو دڑای دا بیکار ورکو او دڑای پی خیوا خو نبی علیہ السلام تو فرمائی دا مکو دا سود دی خام خام کو تک خی کجوری اخلی نو دا سی وکا چی دا بیکار خرچی کا دو دړی دی خرچ کړی دا غی چې کبي پیسې وشو باغې باندې کې واخل دا طریقه دا متبادل نو هر چیز چې هغه په پیمانه خرچې نه یا په وزن خرچې نه او بیرته دی دا اقا چیز په بدله کې غشتون هغه بالکل برابر سرابر تا
تبادله کیږي کمې بشي او دارنګي پاګې کې نیټه دا بیا په سود کې راځي دا دې ته سود ویلې کی دا د سود تعریف